ارمانو دی ټول پر شو ک لانیمګړی دی ما تقریبا ولا سکاله مسافری وکړه ولا سکاله مسافری دی وکړه ویزه دې ختمه کړی پیخمانه یې کنه یاره مسافر ته خو هیڅ وخت سړی زړه نه کیږي دا سی وی چې په لری وطن کې اوسېدلې او بیا راځي دلته یو دکانداری کوي نو ته په دې خپل دکانداری باندې پیخمانه خونې د افغانانو خو په سعودي کې خصوصا ډېر ستونزې دي مسافر چې هغه ډېر پخلیز دی عجیب عجیب خوراکونه تیارولی شي یو څه ناڅه دي کله ورسره پخلنځي ته تللی څه دي ورسره پخ کړي دي دا د ژوند ملګري زما الحمدلله چې زه یو دی خو ټول نه زیات لورګانې راباندې ګران هېڅ کومه لور دي ډېره درباندې ګرانه ده ټول یې راباندې ګران دا ماته پته ده چې اولادونه ټول ګران وي خو په زړه کې چې ده د هر یو ځان ته یو ځای زما د لیري وطن یاره هر جمعه د شپې 8 بجې د حبیب مسافر سره